نرمالي تازه همایم خبرونه د امنیت شورا غونډې ته د طالبانو غبرګون نه منو، بلخوا د مریم نواز ټاکلو ته غبرګونونه خټک. پاکستانی مدرسې او ملایان د ښځو مشري مني خو افغان ملایان یې نه مني. سلام شړي مشي، وخت مو په خیر. په همغه د مهم خبرونو ته، په داسې حال کې چې د افغانستان لپاره د ځانګړي استازي ټاکلو په تړاو د ملګرو ملتونو امنیت شورا غونډه لا تر اوسه پای ته نه ده رسېدلې، خو طالبانو له وړاندې غبرګون ښودلی او ویلي دي په هر ډول سیمه ایزو او نړیوالو غونډې کې چې د دوی غوښتنې ونه منل شي نو هیڅکله به هم عملي نه شي او تصمیمونه یې دوی نه مني. دغه راز د افغانستان په تړاو د ملګرو ملتونو له وروستۍ غونډې سره هممهاله طالبانو هم په افغانستان کې د لومړنۍ دورې په څیر یو شمیر سخت دریځي تصمیمونه اعلان کړل. دوه نیم کاله د قصاص حکم له ځنډولو وروسته پرله پسې درې اعدامونه د عکس او ویډیو حرام بلل او په جبر په کارکوونکو د لنګونټو تړل. بلخوا پښتونخوا سیاستوال افراسیاب خټک د پاکستان د ټاکنو په نتیجه کې د پنجاب د عالي وزیرې په توګه د مریم نواز ټاکلو ته په غبرګون کې ویلي. مریم نواز د 50 کلونو لپاره د پاکستان د تر ټولو لوی ایالت پنجاب لومړی وزیر شوه. بخوا دغه لومړی وزیره بېنظیر بوټو وه. نوموړي زیاتوي د پاکستان ټول دیني عالمان او دیني مدرسې د انتخاب له لارې د ښځو واکمني مني خو افغان ملایان یې نه مني. پوښتنه دا ده چې آیا دیني مدرسې افغان طالبانو ته جلا او پاکستاني طالبانو ته جلا درس ورکوي؟ دوستانو دا وې د نورې چمتو کلي خبرونه. تر بیخي چارې ښه وخت.